هغه تصویر کې هم په سر باندې سوره صادرو هغه تصویر کې هم په سر باندې سوره صادرو زکه په اوخ کې ملون شوی بیگانه صادرو په مرګ نه یم خپه خپه په دې یم چی په مرګ نه یم خپه خپه په دې یم چی حسن چی مړو نو د پاسه پر پردې صادرو. السلام علیکم ملګرو, خبرونه د غزلزار او زیم ستاسو خپل ملګری غازی نادان. قدرمنو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې خبرونه غزلزار مرام او مقصد د خیبر پختونخوا هغه زلمی لیکوالان هغه شاعران ملګری دي چې څوک یې نه پیژني, موږ ورپسې ګرځو وغی را پیدا کوو او هغوی ته سره معرفي کوو, هغوی سره د هغوی په ژوند او فن او شاعرۍ باندې خبره کوو او ورسره ورسره د شعرونه هم ریکارډ کوو. په دغه سلسله کې موږ سره نن د خیبر پختونخوا یو داسې مستند لیکوال یو داسې زلمی لیکوال ناست دی چې ډیر خلک یې پیژني, یو نوم لري د خپل کار په بدولت باندې د خپل زیار په بدولت باندې په ډیر کم عمر کې دوه کتابه هم چاپ کړي دي. حسن خیلجی صاحب د مردان د سیمې سره تعلق ساتي. نن به د دې سره خبرې کوو, د دې ژوند په پختو ورسره ورسره به د شعرونه هم ورو دغه سلسله به روانه وي یو څو لمحې. د ټول نه مخکې خو حسن صاحب تاسو ته ډیر زیات هرکلی او مینه وي. ډیره زیاته مننه غازی نادان وروره, تاسو چې د پښتو ژبې لپاره کم زیار کوئ کم ستړتیا کوئ نو دعا کولی شما د هغې دراک چې کم دی د لفظونو په سوټکو کې نه کیږي الله دې ستاسو دغه ستړتیا چرته هم دی تاسو الله ستړی نه کی, الله دې نور هم تواندر کی چې د پښتو ژبې لپاره دغه رنګ لی پلی ګرځئ او زما غوندې کې یو کمزوري لیکوال راځئ او د هغې غږ چې کم دی خلکو ته رسوئ. ډیره زیاته مننه. ډیره مننه ستاسو هم. حسن خلجی صاحب بلا خلک تاسو پیژني ستاسو د کار په وجه څنګه چې ما وویل پیل کې, خو بیا هم څه خلک به دسي چې هغې به نن پړومبي ځل تاسو ویني ځکه چې دنیا ده ځان ورسره لږ معرفي کوي. زما تعریف هم دغه دی چې د مردان د سیمې سره تعلق ساتم, شعر سره د شعر زده کوونکی ما شعر زده کوم, په دغه تناظر کې په دغه تاثر کې مې د پښتو ژبې د پاره دوه کتابه چاپ دي چې دواړه د نظمونو دي د وړې سلګۍ په نوم باندې او د لاس نخه په نوم باندې. صحیح. ډیره زیاته ښه ده. حسن خیلجی صاحب ته کله پته ولګېده چې یاره زه یو لیکوال یم یا دننه یو حسن دی یو لیکوال دی یو فنکار دی د زړه ور ټکی څه ویل غواړي کوم وخت؟ په غازی نادان وروره که زه درته حقیقت ووایم, پته نه لګي کله شاعر شوی یم, شعر مې کله لیکلی دی ماته د خپله هم پته نه لګي, خو دونه به درته ووایم چې هغه چا شعر دی چې ملګرو زه خو څه د اوس نه شاعري نه کوم, زه چې وړوکی ما به هغه وخت ټپې کولې. نو زما چې کوم لومړی کتاب چاپ شوی دی هغه په نخم جومات کې دی او په هغې کې ټوله د څلورم پنځم درېیم د شپږم شاعري ده. نو مانه دلته کې دا خبره دلته راوړم چې شعر مې د هغه وخت نه ویلی دی چې کله مې شوق مې ورسره د هغه وخت نو چې کله مې خبرې زده کړې دي. صحیح. ډیره زیاته ښه ده. ډیره زیاته مننه کوو حسن خلجی صاحب. څنګه چې تاسو ویل چې دوه کتابه مې چاپ دي, تاسو یې باقاعده نومونه هم واخیسته, دې نه علاوه تاسو به دا هم زیاته که چې موږ دغه کار چې کوم دی دغه په نظم باندې ډېر کړی دی, غزل یې څومره لیکلي دي, یو کتاب په اړه مو څه خیال شته ورته که نه چې صرف ساده غزل یې؟ زما چې دا دوه کتابه چاپ دي نو په دې کې دوه حصې دي, یوه د غزل حصه ده یوه د نظم حصه ده, او هر کله د نظمونو نه پکې غزل سیوا دي. نو چونکه اوس مې کومه اراده ده نو هغه صرف د نظمونو کتاب ته ده. صحیح. جی که وګورو نو زمونږ کوم زلمی لیکوالان ډېر سړی غزل لیکي نظم طرف ته چا هم توجه نه ده کړې, زما په خیال تاسو بالکل ټیک روان یې او په کار هم ده چې نظم ولیکلی شي. حسن خلجی صاحب څوک دی, کوم شخصیت دی چې تاسو یې منئ چې ستاسو استاد دی, تاسو ته زده کړې کړي او یا دا چې تاسو ته متاثره شوي چېرته په ژوند کې؟ زه به ستاسو د ټولو خبرو جواب په دې کې درکم چې دا وخت نه دی, دا د ټولو نه لوی استاد دی او سو پورې چې د زده کړې خبره ده نو زده کړه زه د هر چا نه کوم. داسې ډېر خلک دي که د یو نوم خلمه بل به شاید خپه شي, داسې ډېر خلک دي چې د هغې نه زه زده کړه کوم او لګیا یم لا زده کړه کوم او د هر چا نه هغه خبرې هغه هنرونه زده کوم چې کم د ژوند لپاره کارآمد دي او یا پې ژوند تېرېدی شي. صحیح ده. ډېره زیاته ښه ده. کوم تنظیمونه دي پښتو ادبی چې کوم دغه کاروانونه دي دغه ځای په ځای مشاعرې کیږي
کم کم دی کم کم سره ستاسو تعلق ته او تر دې دمه سمره سفرونه کړی دی چې تلی ورپسې تر سو پورې چې دا د دغه خبره د ادبی تنظیم خبره د نوغه زمونږ یو پال تنظیم د مردان په سطح باندې ادبی دوستانو مرکه مردان چې داغه پال غړې ما او سو پورې چې د تکدو خبره ده نو مشاعره چې چرته می کوشش کوم چې لاړ شمه د شاعرانو نه کلامونه واورم ډیر زیاته خدا مونږ چې کوم دغه خبرونه چلو د بلا مودینه تاسو به هم کتلی چرته کم مرکه هم خیجی پاغي باندې تاسو د پاره ملګری بلا کمنټونه کوي چیرې آسان سی به وسان سی به دغه ملګرو ته بارکه به تاسو ویل غواړي تاسو سره مینه دا څه قصه ده حاصل کې خبره دا سی دا مینه چې دا د الهي د خلکو په زړونو کې الله پاک چې حجبا داغي د ځینې احساسات دا سی وی چې هغه د الفاظو سینې شلی نو زما د پاره د هغه مینوالو د پاره د هغه خلکو د پاره چې زه تاسو ته په ګوته کړی یم نو ما سره الفاظ نشته چې مننه ادا کوم صحیح ډیر زیاته خدا آسان سی څه کمې محسوسوي نن سبا د ورکې چې کوم ملګری شاعری کوي لګیا دي د ادبي هلی ځلې کوي څه کمې محسوسوي چې یاره تاسو وایي چې ادب کې دا کمې پوره شي نو ډیر زیات بخښي چونکه د سوشل میډیا اړخ سره او داسې نور سرگرمیان موږ وګورو چې په هر ځای کې خپل تنظیمونه دي پښتو ژبې چې دا کم پرمختګ کیږي په دې شلمه صدۍ کې نو دا ډیره زیاته د تعجب خبره ده هر یو لیکوال هر سړی شعر لیکي خو چې کومه د غندنې خبره ده او کومه د افسوس خبره ده هغه دا ده چې مونږه هغه معیاري لیک ته لاس واچو چې کم زمونږ په معاشره باندې یا زمونږ د دې ځپلې کام عکاسي کولی شي نو لیک خو مونږ ډیر کو خو په کار ده چې هغه لیک وکړو چې کم کې زمونږ د دې پښتون قام غندنه وي یا چې کم د دوی احساسات وي مونږ د شاعرۍ په ژبه خلکو ته وښایو صحیح ده یو اخیری تپوس کوم زمونږ ظلمي لیکوالان چې کوم شاعري کوي تاسو پکې هم راځي دغه او بل زمونږ غونتی ملګری چې هغه ګرځي دغه مرکه مختلف زینو کې کوي دغه خلکو په اړه تاسو سوال غواړي اصل کې زبر دې خبره ل بیا راشه ما ول هم وې چې تاسو عمر ته وکتلې شي او بیا د پښتو ژبې د پاره دا کم تاسو پیټه په سر کړې ده در په در ګرځي شاعرانو خپل پیسې لګوي خپل کیمرم پیدا کړې ده خپل احساسات وړي او دغه جذبم ده نو دا خو ستاسو هغه ادبي زیار چې دی د هغې ادراک نشي کېدلی او څومره چې زلمی لیکوال دی هغې دپاره هم زما دغه میسج دی چې لازم نه ده چې تاسو کتابونه چاپ کوئ لازم نه ده چې تاسو په ورځ او شپه کې شپږ غزلې ولیکئ یو غزل لیکئ خو معیاري لیکئ چې ستاسو د پښتو ژبې معیار په هغې اوچتېږي نه چې پرا پریوزي صحیح ډېره زیاته ښه ده ډېر ښه معلومات تاسو راکړه څه زمونږ ملګرو ته ډالۍ کوئ نظم به ورته پیل کې وایي که غزل هم راوړئ زه به د ټولو نه مخکې نظم ووایم او نظم نه مخکې به یو دوه شعر ووایم چې هغه شعرونه داسې دي چې نور به پالونه په پالګرو یاره نه نیسم نور به پالونه په پالګرو یاره نه نیسم په ځمکه ناست آسمانونو لاره نه نیسم او اوس خو ګریوان شته په سینه چې مشلېدلې پروت دی اوس به جولۍ اسمان ته سوال د پاره نه نیسم او د چا دردونه خپل پر خر کې تګې نه شم لیدې فازی نادان د چا دردونه خپل پر هر کې تګې نه شم لیدې زکه خوخ کې د خپل فرهار نه نیسم دغه نظم دی عنوان دی ناممکنه په خیر اغلی ستړې مشي ستړې مشي ګل خی کنه خی زما رنگ خاور مشي هم مننه بلا مینه چې د خپل ژوند روزګار چې لا دومره خوزګار شوي چې پښتنه د لا وکړه چې لا سر د راخکار کو هم مننه بلا مینه چې د خپل ژوند د روزګار چې لا دومره خوزګار شوي چې پښتنه د لا وکړه چې لا سر د راخکار کو چې مې وران سلی لراغلی چې اورک تلی لراغلی کو وجود مې خاور نه و تا ته زه به پاسېدلیم د راتلو په خوشحالۍ کې درته ډېر بګړېدلیم خو افسوس چې خاورې خاورې ګرانه هیڅ کولی نشم نه د خپو ته ټیټېدی شم نه د خاورې زه د پلونو
په دې زړه پورې نیویشم بې وسی ده بې وسی ده ستا لیمو کې راته ښکاري د چینار د لاندې ناسته ما چې ټوقه کې به ووې که زه مړ شوم ته به څه کې تا به زر ووې لیونیا داسې مه وایه حسانه زه په تا باندې ژوندی یم ستا د سا سره مې ساده که ته نه وې زه به نه یم ما چې ټوقه کې به ووې که زه مړ شوم ته به څه کې تا به زر ووې لیونیا داسې مه وایه حسانه زه په تا باندې ژوندی یم ستا د سا سره مې ساده که ته نه وې زه به نه یم خو زه هم سور په دې هواو زه هم سور په دې هواو ژوند هم ډېرې رنګینې دي چېرته لار کې در نه هیر شو بیا یو بوتم خو د غوښې بیا د ژوند د تقاضو نه پرښتې شان ناخبره ته خبرې چې ژوند څه دی ژوند هوا اور اوبه دی خو زما ژوند یاره ته وې چې ته تمې پاتې نه شوې نو ژوند څنګه بیا ممکن هو نو ژوند څنګه بیا ممکن غزل دی چې ستا نه پس سوال وکم کم بخت اوس ستا نه پس څه سوال وکم کم بخت اوس بیا ته مده پال وکم کم بخت اوس ښه بیا لمنه توره کم مین شمه بیا لمنه توره کم مین شمه بیا اعتبار د خال وکم کم بخت اوس او یرورا یوې ابۍ را وړی یو یرورا یوې ابۍ را وړی یو څنګه ځان ته دیوال وکم کم بخت اوس او خاورې دې د خپو چیلم کې اوس خما ښه دغه کمال وکم کم بخت اوس او هسې د حسان تنده به ماته کې هسې د حسان تنده به ماته کې هسې که دا خیال وکم کم بخت اوس ډېر ښه حسان صاحب نظم به یو بله مورو جی او چې داسې نظم یې چې بالکل سړی لیونی کوي سمه ده جی زه به درته نظم ووایم او دغه ستاسو دغه لیونتوب پسې خپل لیونتوب نظم را یاد شو د هغې نه مخکې دغه دوه شعر دي چې سر یې وخوړ دغه دوه شعر دي چې د درد آخ سره ترې هم نامستا خیجی د درد آخ سره ترې هم نامستا خیجی تا که هر څومره د ځانه په ځان کړې او حسان ټوله ورځ د خپل سوري وزغلي تا د ژوند په هر کردار بدګومان کړې نظم دی د نظم سرلیک چې دی لیونتوب دی ځان مې کړو خاوري اوس د دعاو خیرو نه یم قیدی اوس د نصیب له قید ووتما اوس د خپل ساده بوج هم نشم وړلی زه د خپل سوري هم د ونه شاته د ورځې څو ځله پټېږم اوس خو ګناه کوم د ثواب په شان تې هیڅ د ملا د فتوې فکر نه کوم اوس خو نعتونو ته په لار ګډېږم اوس خو سندرو ته تسبې اړوم هیڅ د ملا د فتوې فکر نه کوم اوس خو نعتونو ته په لار ګډېږم اوس خو سندرو ته تسبې اړوم اوس خو په ځان پورې لاسونه پړقوم اوس خو په ځان پورې په بړک بړک خاندم بیا په خندا کې ځان ته وژاړم بیا په ژړا کې ځان ته وخاندم اوس خو په ځان پورې لاسونه پړقوم اوس خو په ځان پورې په بړک بړک خاندم بیا په خندا کې ځان ته وژاړم بیا په ژړا کې ځان ته وخاندم بیا په ځان خوله کې د مچک ولګوم بیا ځان ته وایم دا زه یم که نه د ژوند په دې تورتم ډوب شوي وکس کې اے د چا دردونه مې لا اوس خوم سکونډي د لیونو سپو په شان خوله لګوي خو زه د درد د حده وتې سړی په هیڅ معنه باندې د مینې او درد که ښه پوهېږم خو نه پوهېږم اوس خو یو لپه شانتې خاوره یمه که چانه ورکه شوم کو باد یې کړم ډېر مننه ډېر زبردست حسان خلجي صاحب چونکې ستاسو مینهوال ډېر زیات دي او بیا به مسیح په عذابۍ
نو زه خو یم چې یو اخیری نظم راته ووایې جی، نو بیا به اخیری پروګرام راغونډو، خو که د دغه نظم نه مخکې یو دوه شعر شي نو لا به ښه. سمه ده، زه به نظم ووایم. دغه نظم ما مخکې م ویلی دی، دغه راته اوس یادم دی. د هغې نه مخکې دغه دوه شعر دي چې پښتانه مې لا په کومه عقیده شو، پښتانه مې لا په کومه عقیده شو، د حجرې نه د جومات نه د کاله شو، او عقیده یې خوځېدلې تنګول کړي چې یادونه دې زاړه شو نو واړه شو، او خخولو باندې ستړی شو خدایا، خخولو باندې ستړی شو خدایا، په خوړلو دې چینجي هم نور ماړه شو. د نظم عنوان دی نن خو هر پښتون یوسف دی. غازی نادان صاحب، نن خو هر پښتون یوسف دی، خو چې دا یوسف خرڅېږي نه د مصر بازار شته دی، نه بی څوک پلار شته دی، نه مینه زلیخا شته، او نه د حسن چرچه شته. خدا ډیر عجیبه ده، عجیبه ده، معمه ده. ورته هر سړی نن غل دی، ورپسې دی خپس غل دی. د مغربه تر مشرقه، د شماله تر جنوبه، د امانه تر کمانه، د ډالرو په دې وخت کې، د وختونو په دې بټ کې، د سرونو په بازار کې، خو چې دا یوسف خرڅېږي په یو سو پیسو خرڅېږي. پښتون هر ځای کې قتلېږي، خا قتلېږم خو په سسیز، خا مړ کېږم خو په سسیز، خا زه ټیک دجی زه مړ شوم خوشوم پړولې صاحبا، ته مې خرڅ، ته مې نیلام کې، ته مې بد، ته مې بدنام کې، رانه شوي څه ګناه ده، څه مې تور، څه مې حتا ده، دا لا څرنګه تهذیب دی، دا لا څرنګه تهذیب دی، دا لا څرنګه ترتیب دی، چې پردی راوړې اور به بس زما په سر بلیږي. لا ترسو به داسې کېږي، پښتون هر ځای کې قتلېږي. عجیبه غوندې تصویر دی، چا جوړ کړی یې تقدیر دی، د سړک په لویه غاړه، په وښکو باندې لاړه، دلته یو ماشوم جړېږي، ورپسې هر څوک خندېږي. دا پاکه پرښته ده، خو د بخ ډیوه یې مړه ده، د ده مخې ته کاسه ده، د ده دغه یوه سره ده. دا وړوکی شان یوسف دی، خو د لوی یوسف ښایسته دی. خدای هم په دې بازار کې، د خرشو په قطار کې، اے د ده سر خون بولی شوی، څنګ چې شوی نو خر شوی، دی به هم سبا مړ کېږي، خامخا به داسې کېږي. پښتون هر ځای کې قتلېږي. اخرۍ بند لنډه دا چې حیران شویم، لنډه دا چې حیران شویم، د مودو نه په ځان شویم، چې مې قتل روا شوی، کوم الهام دی پتا شوی، سروی نه مې په وجود کې، د مودو نه خوري لګیا دي، خو چې څومره یې خوړلی یم، دومره ډېر یم پیدا شوی، د دې وخت سترګو کې، ځکه زه حسانه ازغی شویم، که څه وایم یریږم، که څه نه وایم مړ کېږم، که ځان وپوښتم غدار شم، بیا نږدې پسې مردار شم. بس د بل برخم ژوند دی، لاسو غواړي چې ژوند دی، بس د بل برخم ژوند دی، لاسو غواړي چې ژوند دی. خو موږ هم دې خپل وجود ته خپله جړا کړې، ځان په ژوند مو دی بخلې، خپلې وینې مو دی څښلې، خپل وجود مو دی خوړلې، داسې حد ته رسېدلي چې خپل روح رانه یریږي، پرښتې راته جړېږي. پښتون هر ځای کې قتلېږي، پښتون هر ځای کې قتلېږي. ډېر ښه، ډېر انتهایي د ستاینې وړ کلامونه دغه چې کوم نظمونه تاسو ویلو، ستاینې کوو. ملګري به خوښۍ په اخره کې څه پیغام دی، څه خبره ده چې ستاسو په زړه کې تاویږي او زموږ دغه ولس ته رسوي؟ ډېره زیاته مننه جی. زه به دا پیغام دغه خپلو کتونکو ته، څومره د غزي نادان پیج کتونکي دي، هغې ته وایم چې مونږ په داسې ډګر باندې ولاړ یو، پښتانه په داسې ډګر باندې ولاړ دي، که چېرته مونږ په دې کې دغه تفرقې پیدا کړلې، یو بل تم چې کوم دی کوس پاس یا لاندې بره کتل، نو مونږ نور هم په داسې حساس ځای ولاړی چې نور هم مونږ د روستوالي په لور باندې ځو، پړاو باندې ځو. مینه، محبت ویشوی دغه خواره واره پښتانه، دغه کوم چې خواره واره تللي دي، دغه په مینه محبت باندې را یوځای کوي، چې مونږ په هغه ژوند باندې سفر وکړو چې په کومې باندې پښتانه
د امن فلور زی پښتانه د یو رڼا په لزی چې دا غي د پاره کار وکړو منه ډیر زیاته مننه کوم ډیر خوشاله شي یقینا چې څومره خوند ما واغیستو دومره خوند به د تاسو هم غیستي یو دغه د چې د سور او د سرور د رنګ او د نور او دغه سي ادبي محفلونه د بندز لنه غواړي چې ختم شي خو بیا هم د هرې خبرې یو اختتامي د وخت پابند یو موږ سن خلجي صاحب هغه لیکوالانو کې دی چې دغه یو ناسته هیڅکله هم د ده د فن او شاعرۍ او ژوند په اړه پوره نه ده دغه ناستې به بیا هم کیږي او داسې د خیبر پښتونخوا ډېر ظلمي لیکوالان دي چې هغه به تاسو سره د دې پروګرام په ذریعه معرفي کیږي تر بلې مرکې مو په الله سپارم زما سره زموږ ملګری حسن خلجي صاحب شاه فاروخ زموږ ملګری دی هغه دا پروګرام را جوړ کړی وو دغه ډېره زیاته مننه کوو هغه را سره هم په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان.